ماتي نه نشان په وخت کې او تپوس کړیو ته د مثال په شپه کې خلک خبرې شو کوي هغه خپه شوه او بیا شنه شوه له خندا ویلې هغه خپه شوه او بیا شنه شوه له خندا ویلې ته د مثال په شپه چې راشي ما نه لاس ونیسي زما نازک لاسونه ډک وي د شیشې په بنګړو ته ورله زور ورکوي زور سره بنګړي ماتیږي او چې بنګړي ماتیږي یاره شور به څنګه نه وي شور به څنګه نه وي ستا په راتلو باندې د خپو لاندې مې ځمکه تښتي چې په همت راپاسم وغورځېږم بیا راپاسم چې په همت راپاسم وغورځېږم بیا راپاسم په منډه منډه هر کلي ته دروازې نه ځما په دواړو خپو کې چې بېواره مې پایل شړېږي نو چې پایل شړېږي یاره شور به څنګه نه وي شور به څنګه نه وي ته خو بې شکه چې راځي خو تا ته نه وي پته چې به څوک ستا د قدمونو ګنګوسې پېژني د خدای مخلوق دې نه په کار نه په روزګار پوهېږي زمونږ د کور چلې ته کېني یو رقیب چلېږي نو چې رقیب چلېږي یاره شور به څنګه نه وي شور به څنګه نه وي او ځان ته شاهین وایي او زه درته کونتره ښکارم ځان ته شاهین وایي او زه درته کونتره ښکارم په دواړو پنجو کې مې اخلي په ما لوبې کوي زه بې ضرره مرغۍ ستا په اشارو غړېږم کله چې ستړی شم بیا خو به زړګي درزیږي کله چې ستړی شم بیا خو به زړګي درزیږي نو چې زړګي درزیږي یاره شور به څنګه وي شور به